بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم قدرمنو. دا ټیم کې زه په عزیزو سیند کې موجود یم. دریای کابل چې کوم دی او چې کوم مقدار او موږ چې هغه موږ تاسو ته یو خلکو افغان خوري کړی دي چې د عزیزو سیند را ډک شوی دی راغلی دی او په راغلی دی یقینا چې راغلی دی او خو دومره نه دي څومره چې خلکو خبرې کولې نه د عزیزو چې کوم زوړ پل سیند دی هغه باندې هم له اوبو سپور نه دي ورختلې او اوبو مقدار چې کوم دی هغه د خپل باندې کته شي چې دغه د اوبو مقدار دی دا موږ تاسو ته قول موږ رالو دي چې په خپل باندې موږ د عزیزو چې کوم سیند دی دا زوړ پل دی وته ورجی تاسو او دا زوړ پل مقدار دی او به چې کوم دی هغه د حد تر پورې رسیدلی دي دغه مخامخ تاسو په خپل باندې وګورئ اوبو مقدار دغه پورې رسیدلی دی جی دا ویډیو لومړنی یو ریکوست کوم کوم ملګري چې دی لومړنی دا ویډیو مخکې شیر کې ډېر خلک په دې خوف کې دي په دې یره کې دي په دې دهشت کې دي چې یاره د عزیزو سیند را روان دی او بالکل د پلونو د پاسه اوبه راوختې نو داسې هېڅ قسمه څه افواه د خبره نشته دی د پلونو د پاسه اوبه نه دي راوختې یو ریکوست کوم څومره پورې ملګري چې زموږ دا ویډیو ګوري لومړنی دا ویډیو چې کوم دی مخکې شیر کړئ چې کوم ملګري په دې خطر کې دي چې هغوی د یره کې دي دهشت کې دي چې هغوی ته دغه میسج ورورسي دا په خپله باندې وګورئ جي دي چې پورې اوبه راغلي دي ښه وګورئ ورته دا په خپلو سترګو باندې وګورئ دا اوس زه بل سایډ ته رالم دا بل سایډ تاسو ته ښیم نو هغه تاسو په خپله باندې وګورئ دا د عزیزو زوړ سیند دی ورته وګورئ زوړ سیند پل دی کوم چې ایکسپایر شوی دی کوم باندې د خلکو عام درافت نشته دی هغه ایکسپایر شوی دی اوس په هغې کې تاسو ته زه اوبه ښیم چې په هغې کې کم حده پورې اوبه دي دا وګورئ جي دا پل دی او دا چې کوم دی اوبه دي ورته وګورئ جي کافي اوبه دي دا نه چې اوبه نشته دي نو د نور کله په نورمال لوډینګ کې چې کومې اوبه وي دا یې په ډبله باندې اوبه دي خو هغه شانتې اوبه نه دي لکه څنګه چې خلکو یره خوره کړې وه او څنګه چې خلکو ویلې چې یاره د پلونو د پاسه اوبه راوختي نو د پلونو د پاسه اوبه بالکل نه دي راوختي د دې خوا ته تاسو ته چې کوم نوی پل جوړ شوی دی هغه زه تاسو ته هم ښیم جي دا وګورئ جي دا وګورئ ښه دا وګورئ جي دا د اوبو مقدار دی جي ورته وګورئ دا وګورئ جي زما په خیال چې 981 دغه رسېدلی کیوسک رسېدلی دی 981 ته د اوبو چې کوم مقدار دی هغه 981 کیوسک ته رسېدلی دی دا د عزیزو د سیند مناظر دي تاسو ته موږ ښایو پلیز کایندلی زه یو همبلی ریکوست کوم زموږ ویډیو چې څوک هم ګوري نو هغوی ته دغه یو ریکوست کوم چې دا ویډیو مخکې شیر کړې د زیاتو خلکو لکه دغه شک دی چې یاره دریای کابل چې کوم دی کوم چې د عزیزو سیند دی هغه راغلی دی او پلونه یې وړي دي د پلونو د پاسه اوبه راوختې دي نو دا پلونو د پاسه نه اوبو څه پورې راوختې دي او نه چې کوم دی پلونه یې وړي دي پلونه بالکل ټیک ټاک دي اوبه چې کوم دی د پلونو لاندې دي د پلونو په کنټرول کې دي لا په هغوی باندې اوبه د پاسه نه دي ورغلي بالکل جی نجیب بھائی پانی د اوبو چې کوم دی د شپې نه کمې شوي دي خو دلته کې د مونډې د ډیم خبره د دغه ورسک ډیم خبره کېده چې هغې کې اوبه ډېرې زیاتې شوي دي او اوبه را پرېږدي نو هغې په وجه باندې د خلکو په اړه کې ډېره زیاته یره وه او دهشت پکې چې یره اوبه یې که را پرېښولې نو ډېر خلک به د دغې نه متاثره شي زه په خپل ځانې رالم دلته کې مو تاسو ته ښیم د دې بل طرف ته ځم زه تاسو ته مکمل سیند چې کومه فضا ده زه هغه تاسو ته ښیم چې هغه تاسو په خپله باندې وګورئ دا د زوړ پل نه دي وګورئ تاسو په خپله باندې دا وګورئ جي تاسو ته ښیم ښه کوم ملګري چې زموږ ویډیو ګوري پلیز تاسو دا ویډیو شیر کړئ کوم ملګري چې ویډیو ګوري هغه زه دې لپاره چې یاره د خلکو په اړه کې یو دهشت خور دی دا وګورئ جي ها دا د اوبو مقدار دی دې ته وګوره دا وګورئ ښه 189 کیوسک اوبه دي 189 کیوسک اوبه دي ښه 189 دا وګورئ تاسو په خپله باندې 189 هم نه دي بلکې 188 دي دا وګورئ داسې دا اوبه راماتې شوي دي دا اوبه دي ښه هغه شانتې د اوبو دریای کابل چې کوم دی هغه شانتې
د هغه شانتي اوبه نه دي ورکړې څنګه چې به تاسو ته مخکې لکه بېګا داسې په یو دهشت خورو یو یره خوره وه په خلکو کې او زیاتر میسیجونه چې کوم دي هغه به خلکو خورول چې یاره د دریای کابل چې کوم دی هغه راغلی دی او د هغې د سیند د پاسه چې کومې اوبه راغلي دي هغې چې کومې اوبه دغه کړي دي نو هغه د کنټرول نه بهر شوي دي نو اوبه راغلي دي ډبلې اوبه راغلي دي خټکې اوبه راغلي دي خو اوسه پورې دې مهاله پورې چې کوم دی د دیزو چې کوم زوړ سیند دی پل دی هغې د پاسه اوبه نه دي ورغلي او اوبه د هغې د لاندې دي نو انشاءالله چې اوبه به کنټرول شي دعا کوئ تاسو بېګا داسې چې کوم سیلاب راغلی و بېګا داسې پای کې الحمدلله ثم الحمدلله ستاسو د ملګرو په دعاګانو سره دغه کې 10 فوټ کې اوبو کې کمې راغلې دي 10 فوټ اوبه کمې شوي دي نو الحمدلله سیلاب چې کوم دی هغه ډېر ښه ده پورې کنټرول شوی دی قدرمندو دغه یو ریکویسټ کوم زه دا ویډیو لږ ټایم کوم دلته کې بیا ریلیز نه مزه زما نو کوم ملګري زموږ ویډیو ګوري دا لکه مخې ته شیر کې په دریای کابل سره چې کوم خلک دي آی کې یو ډېر زیات دهشت خور شوی دی ډېر زیاته یره پکې خوره شوې ده خلکو ورته ویلي چې یاره اوبه دومره راغلي دي چې د دیزو سیندونو د پاسه د دیزو د سیند پل له پاسه راغلي دي او اوبه چې کومې دي ډېرې زیاتې دي یو هم بلې ریکویسټ کوم زموږ دا ویډیو مخکې شیر کړئ چې هغې ته دغه میسج ورشي او هغې ته پته ولګي چې اوبه یقینا اوبه شته خو دومره نه دي انشاءالله چې اوبه کنټرول شي چې هغوی د دغه یرې نه لږ سایډ وکړي او دغه نه بچ شي دا زه چې کوم سیند سره موجود یم دا دریای کابل دی دریای سوات چې کوم دی هغه زموږ نه شاته پاتې کېږي د دریای کابل دی دا ټینګ به دریای کابل کې موجود یم دې نه انشاءالله زه روان شم نو دې نه زموږ کم از کم څه ګنټه نیمه لګي هغه به زه دریای سوات ته به هم ځم زه به تاسو ته دریای سوات چې کوم موجوده صورت حال دی هغه به تاسو ته هم ښیم خو دا ټیم کې زه راغلی یم دریای کابل ته کومې باندې چې ورسره ډیم دی هغې موږ ته وویلې چې یاره خلکو یو دهشت خور کړی و چې یاره دلته کې د اوبو مقدار ډېر زیات شوی دی اوبه چې کومې دي د کنټرول نه بهر شوي دي نو خلک یېرېدل له دغې نه اوبه چې کومې دي الحمدلله اوبه ډېرې زیاتې دي خو الحمدلله چې داسې د یاره چې نشته دی هغه به سیند چې کومه ایریا ده هغه به انشاءالله هغه کنټرول کوي دا ټیم کې زه موجود یم په دریای کابل عدیزو کې قدرمندو دغه مناظر ما تاسو ته وښول کوم چې د دریای کابل د دیزو سیند مناظر هغه ما تاسو ته وښول ټایم ټو ټایم انشاءالله موږ تاسو له اپډیټ درکوو موږ ځو دریای سوات سایډ ته هم هغه هم تاسو ته ښایو تاسو موږ دعاګانو کې یاد ساتئ موږ به تاسو دعاګانو کې یاد ساتو کوم ملګري چې ویډیو ګوري 3 پیره درود شریف 313 پیره استغفار او بیا ورپسې 3 پیره درود شریف دی وي او دغه سیلاب اوبو دپاره او دغه سیلاب د خبرو دپاره دعا پې وکړي چې خدای پاک دې باقي خیر پېښ کړي الله تعالی دې هر قسمه عذاب نه هر قسمه مشکلاتو نه هر قسمه ګناهونو نه مونږ وساتي ډېره سخته ده په ټوله نړۍ کې په ټوله پښتونخوا کې په ټول پاکستان کې زیاتر علاقو کې چې کوم دی د سیلاب بلکې زه به دا خبره وکړم چې په ټوله دنیا کې د سیلاب د اوبو یره ده او همدغه اوبه چې کومې دي لږې نه انتهایی په تیزۍ سره روانې دي او تېرې شولې زموږ نه د کومو علاقو نه چې تېرې شولې خدای پاک دې هغوی ته هم خیر ورکړي او په کومو علاقو چې ور روانې دي خدای پاک د هغوی ته هم خیر ورکړي الله دې د هر قسم مشکلاتو نه موږ وساتي او دغه سب عذابونو نه دې خدای پاک موږ وساتي په ډېر الله په سپارم د الله په امان